خير وما ما بخير جور ماشي خير ماشي خير ماشي خير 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 شل توبي زكا دا چل شي زما غو سور د پاسه یو میاشتې کې چې راغله او ته ګوره ودا قسم په خدای کوم غاډه تعال خبري ګونو ته ځان نه قبل نه خوري به خبر ځان خبره وکړه نه معنی یا اصل کې خیرو ما خبره ده کنه چې مالګه زمیداری شروع کړی ده زکا نه خبره دا خو لري تا شروع کو ادا څه کار خیرو ما ترګه یو دا ورا دا تاني مفرا لك انا ما خذ يوبي امان دك خانو دا سكار زلك بازار تورزم كنا بيا بقى فلا دوخة لك سري بس رواني مالك هذا ما سري بسي سره ما سره شته کنه تا سره شته په سو به راکه ول کړه دا وای کنه نخرا سره وګه سره چې به راوړې ګرانی چا به ته خو ګور زما ته ټوټه دې درای کې ماته منګور او خبر ده کنه خیر بابا چې تا سره کما یوریا سره دا چلې دوباره دی او بوجه نیمه کوم مو کما بوشه بوجه به تروري او دا چیرې پچی دا سره درا سره دا چیلې دې پچو مره تا نه کما یوریا ده خیر ما ما دا تلاش کما تا ته ما دا ګور زبردست یوریا ده په خدای می دې قسم چې ورته واچ کنه ګوډه به تاسو زرخونه کی جات نه مړه دې چې نه یوریا می تا نه واده مخبر شي نه ساتي څه زور غوړه ما تا سره بس ما سره یې ها مړه سره دې و سره وې دې پنه کې ما اور نه کچنی خو خوراکونه خیر دین لالا عاجزه خو نه جوړه ده کنه نظر ته توستاره ما تر سو پور چې دې ټکې نیم مات کړي کنه ولا کې دې ډوډۍ له خلاصې یو سما السلام علیکم وعلیکم السلام نه جوړه ده صحت مت راغلې کټې ده کشمان اورندار دې شې رندار می جک جوړه دا چيله جزنا جوړه ها چيله ونه ته اله بيد چيله په ځخه په هم کاوا په 2 منټه کې به لاله جوړه لاله جوړه ها الله سر کاوه کنه سر کاوه کشمالي ته شرواله کنه هغه تیر چاړو ها شاړوړي ته ما چيله سره چوک شو کنه نو خو بدل نه یاو ها دا شروع کړه زمیندار دے بٹی سر خواری اوکڑا واڑولہ تو مزیدار روڑے دے آگے پکے وقت بندے بخواری والا ورک اخواری ہو سر نور اکڑا خسمارے اکڑا فصل خو بخه کی او چې سره ورکی خطو خونه وکړ وخت په وخت وبو ورکی ظاهره خبره ده فصلونه به خوشي نو همدغه خبره ما کوله لازم خر کړه خو سوال پکې اوس داده کنه چې اوس یو زمیدار دی هغه ټماټر وکړل یا داسې بل سبزی خډې رو کړل او خوري وسره وکړه فصل به خمسې دارو شو نو که داغه قسمت خوي اوم دغه سبزی لکه ټماټر مثال بزو اخلم کنه ټماټر هغه کرلې دی او دا ټماټر چې کم دی نو ډیرو کم خلکو کرلې دی زیاتو نه دی کرلې نو ظاهر چې نرخ به خوي مال به زر خرسي او نرخ به مرته خمیلو شي پیسې به مرته خمیلو شي خو نه کوم دغه ټماټر اوس ټولو کرلې وي او خډې کرلې وي تاسو په خپل کتلې وي چې ډیر رقبه باندې یو سبزی وکړلې شي نو په یو ځای باندې منډه ته ورسي نو دا غي نرخ چې کم دی نو بیا دومره روغ ورځي چې غریبي بیا په سمبالخ باندې خپې مانه شي نو زه دې بدا سوچ کوي که زه خرصومه نو پیسې را لکه بکی او کني خرصومه نو مال تاسو ښه کیږي په پټی او نو په دوجا لکه براګیری یو خو ډنګ دی او بل خو پړنګ دی عائشہ وسه زبردست خبره دی وکړه اوس که د خوش قسمتې نه په دې نږدې علاقو کې چرته سرتخانه وي کنه او دې زمیدار پکې د مال اخی وي نو د ډیر تاوان نه وبچي وي او کنه
دلته سرخانی چرته دی او کدینو په لوی لوی خاریو کې دی دلته ډاکانه نشته نو سرخانه به چرته و سړی دغه سرخانی هم دلته جوړېدی شي کنه په دې کلی کې جوړېدی شي داسې خلک شته چې هغې سره وسایل هم شته پیسه هم ورسره شته نو که هغې جوړه کړه کنه نو یوازې د ده نه چې د ګیر چاپېره د ټولو کلو کار به پکېږي زمیندار به خپل مال راوړي او پکې بېږدي او انتظار به کوي چې نرخ ښه شي نو بس بیا به یې خرڅي تاوان نه بچ شي هسې ماهر صاحب زمونږ په خلکو کې ګوره دا یو کمال شته که یو تن سرخانه جوړه کړه کنه نو بیا به ګوري په دې ډېرو کلو کې به سرخانه جوړه شي بالکل خبره خو دې خو وکړه خو آخر څو خو به لومبی قدم ږدي که نه څو خو به را وړاندې کېږي که نه او د دې یو بله طریقه هم شته هغه دا ده که نه چې اوس په دې وړو وړو کلو کې داسې وړې وړې منډۍ جوړې شي بهر کلي کې او دا ټول زمیندار چې کوم دي نو دغه منډۍ ته په اېړه باندې دا سبزي روړي نو یو خو به د خرڅ نه بچ کېږي لرې بور پسې ځي نه وخت به هم بچ کېږي او بله خبره ده چې په یو ځای باندې به خرڅېږي دا خبره ده اصلي خبره پکې دا ده چې د دې وړو منډو نه به بیا غټې منډۍ ته دا مل ځي هغه هلته کې په ټلیفون باندې بیا رابطه ساتلی شي نورو منډو سره چې کوم ځای کې نرخ ښه وي نو هلته بیا د خرڅ دپاره وړي شي یاره جی خبره دا ده چې خبرې خو دې ډېرې ښکلې وکړي خو په دې خبرو عمل پکار دی یاره یو تپوس کولی شم ستاسو اجازت دی جی اجازت دی مشره څه خبره کې اسې جی ما ویل چې زما یو چیلی ده ناجوړه ده جی د دې پاره تاسو دارو نه خی جی خیرو ته غلی شه زه خو د سارو په علاج نه پوهېږم خو البته دا یو خبره ده چې ستاسو دې کلي ته د سارو د هسپتال هم ضرورت دی یعنې په خبره کې خبره راووته که نه د سارو هسپتال به موشي خو که لږ شانوار مو کوو تعدي نه کوو خو مونږ ته ستا د لارښودنې قدم په قدم ضرورت دی زه حاضر یم هر وخت حاضر یم خو زه به تاسو ټولو زمیندارو ته یو خواست وکړم چې تاسو په خپلو کې د اتفاق او ورورولي چې ده که نه دا مه خرابوئ دا هم دغه شانتې وساتئ او هغه زاړه وختونه چې دي که نه د اشرونو د غوبلونو هغه بیا راولئ خو په یوه نوي انداز کې حکیم صاحب څه په پته یې پوه شو که نه پوښه که تاسو په خوخه ماره نشوي کاسې په لاس په کوسو کې په پسې ګرځي یا اوچ په روړی او په اوچو په کې تاسو چای په خوي خو لنګ په کورونو کو نه ساتلا او د دې چړې خوخه والله کرا نو خریا د دې یا تاسو په خپل څه په ځان نه دې نه ته مې ده خان هسپتال کې بوده چې تاسو نه ولوګي هسپتال ته او تا چړې او کنه عدد ته نه ولو هسپتال نه دي تاسو ته په دې وایته یا دا خو دې نه خبرو کا عظیم خان لاس را کوا پروا مه کوا چدا چیلې سر جوړ شي کرا نو زب سر راز نه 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 ربانی تم مرادا مون بدر تاسو او کرا د دې چیلې ته پوس نه جی او جی زماد کل خلقو زماد کل خلقو زماد کل خلقو زماد کل خلقو بهر دگر کې ټول بنسلی او ټبر یې زماد کلی خلقو زماد کلی خلقو زماد کلی خلقو تاسو څومره بستبر یې د ژوند بهر دگر کې ټول بنسلی او ټبر یې زماد کلی خلقو
پختو دستا ستڑا پختو کبھی کرنا پروان کبھی چرے کم دوڑا شی سرنا کم دوڑا شی سرنا اترت ورنی دی